한문이자 소고기 느낌. 네, 이렇게. په ټولو سیمو کې د افغانستان په ټولو سیمو کې مرغۍ او د نباتاتو یعنی طبیعي سیزن سره افغانان مینه لري او ساتي. سیمه کې یو درې میاشتنی سیزن وي چې دا ټول په هغه وخت کې د خریداران او اخیستونکي ډېر زیات وي. دوی ځینې د غږونو مینهوال دي، ځینې د دوی د رفتار مینهوال دي، ځینې سره جنګوي او په هغې سره یې روزي. مثال مرزان دوی روزي بیا د جنګ لپاره روزي، خو ځینې خلک ځینې توتیان یا ځینې نور مرغان چې دي هغه د اوازونو لپاره. رښتیا هم د مرغیو اوازونه دومره خواږه دي چې کله سړی سهار پاسیږي دروازوخنې د نظره کوی شي چې دوی یو روحي سکون انسان ته ور وبخي. د دوی غږونه دومره په اغیزناکه غږونه دي چې د دوی په غږونو کې هغه موسیقیت نغښتی. یاره ده که تیاره ده؟ روه تنظری دی، زرکان دی، که سری دی، مرزان دی، چوتین دی، شارو دی، مختلف مختلف مرغی دی، اکابل نرود، پیخوان نرود، لاور نرود، کراچی نرود، منطقه دا مرغی دی. دا زمانگا تیگه او دوش دوش کالو دی. باید خلی ها بیدارم روانا دا بگیر، آوه، تا خطوکم روانا دا بگیر، آوه، جرین منطقه دا خطاق خطا مانده دی. Thank you.